السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زیم عزیز هجران او تاسو ګورئ د هجران سټوډیو یوټیوب چینل. دوستانو په نن ویډیو کې به داسې اپلیکیشن درواخلم چې دغه اپلیکیشن په واسطه تاسو کولی شئ خپل تصویران د پروفیشنل کمرې نه هم ښکلی ډیزاین یا ایډیټ کړئ. لکه څنګه چې تاسو په دې بیکګراوند کې کوم تصویران ګورئ دوستانو، دغه تصویران په همدغه اپلیکیشن کې ایډیټ شوي او ډیزاین شوي چې دغه اپلیکیشن نوم دی پکس آرټ. دوستانو که چیرې تاسو غواړئ دغسې ښکلي او په زړه پورې تصویران په خپل موبایل کې ایډیټ کړئ، نو دغه ویډیوګانې تر اخره پورې وګورئ دوستانو. زموږ دغه ویډیو تر نورو ملګرو پورې ورسوئ. زموږ د هجران سټډي یوټیوب چینل سره لازمي سبسکرایب کړئ. زه نور حال په ویډیو کې دوستانو سټپ بای سټپ تاسو ته معلومات درکوم چې موږ څنګه کولی شو دغسې ښکلي تصویران ایډیټ کړو. زه د ویډیو په طرف تاسو کله چې تاسو دغه اپلیکیشن د پلی سټور نه ډاونلوډ کړو نو داسې یو انټرفیس به ستاسو په مخ کې راخلاص شي چې تاسو د جمیل اکاونټ یا د جمیل اکاونټ نه یا د فیسبوک د اکاونټ نه ورته په ډیر اسانۍ سره لاګین کیدلی شئ. نو تاسو به سمپل د جمیل اکاونټ د لارې نه لاګین شئ، نو تاسو په مخ کې به داسې انټرفیس خلاص شي. تاسو به راشئ دوستانو په دغې پلس نښه باندې به تاسو دلته کلیک وکړئ دوستانو، دغه پلس نښې باندې. کله مو چې په دې پلس نښه باندې کلیک وکړو دوستانو، تاسو به لاړ شئ د موبایل ګیلري ته. دغه به موږ تر مخ باندې خلاص شي. ګورئ نو تاسو که په موبایل په ګیلري کې نو په هر ځای کې غوښتل چې تاسو غوښتل چې کوم تصویران ایډیټ یا ډیزاین کړئ، نو هماغه فولډر نه تصویر راواخلئ. زه غواړم چې په دغې فولډر کې ما سره تصویران دي، نو زه غواړم چې د دې نه یو تصویر راواخلم او تاسو ته هغه تصویر ایډیټ کړم. نو زه راځم دلته یو تصویر راخلم دوستانو. دا تصویر تاسو ګورئ، شاته بیکګراوند ګوره د دې ډیر ساده دی. نو زه غواړم چې شاته بیکګراوند د ما سره هم چینج شي او د کورتۍ رنګ د هم چینج شي او د جامو رنګ د هم ما سره بدل شي. نو تاسو دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ. ډیر ښایسته اپلیکیشن ده دوستانو. تاسو په دغې ذریعې سره کولی شئ خپل تصویر د پروفیشنل کیمرې نه هم ښایسته جوړ کړئ او خپل تصویر ځان ته ښکلی ایډیټ کړئ. نو راځم دوستانو په دغه ټیک مارک اپشن باندې به کلیک وم. کله مو چې په دې ټیک مارک اپشن باندې کلیک وکړو نو ستاسو مخ ته به لاندې دغسې هغه خلاص شي دوستانو افشنونه. نو کله مو چې په دغسې افشنونو باندې کار کوو، دا د انټرنیټ د لارې نه خلاصېږي دوستانو. اوس راځم په دغې پلس نشان باندې یا د ضرب نشان باندې به کلیک وکړو دوستانو. تاسو ګورئ چې دغه د ضرب نښه به تاسو ووهئ. کله مو چې په دې باندې کلیک وکړو نو زموږ مخې ته به داسې نور آپشنونه خلاص شي. نو زموږ دلته لومړی کار په دلته په ټولز کې دی دوستانو. تاسو به راشئ په دې ټولز آپشن باندې کلیک وکړئ. کله مو چې په دې ټولز آپشن باندې کلیک وکړو بیا په دې ایډجسټ آپشن باندې کلیک وکړئ. کله په دې ایډجسټ آپشن باندې کلیک وکړو نو دا به موږ سره تاسو به دغه خپل تصویر ایډجسټ کوئ. که رڼا یې ضعیفه وي نو تاسو کولی شئ چې د رڼا تیزه کړئ. نو زه غواړم د دې رڼا اوس بالکل صحیح دی. زه په دې بل آپشن باندې کلیک کوم. زه غواړم چې دغه رنګ د ما سره تیز شي. ګورئ دوستانو څومره ښایسته تصویر چې دی روښانه شو. ورپسې په دې بل باندې هم تاسو کولی شئ چې کار وکړئ. دغه ټول به تاسو دوستانو ایډجسټ کوئ تر څو ستاسو تصویر ښایسته جوړ شي. ګورئ دوستانو دا به دې تاسو تیزوئ نه چې بیا د مخ رنګ ورسره بالکل سور راځي. دلته دوستانو یو بل آپشن موږ سره ده د HUE په نامه باندې چې دې سره تاسو کولی شئ مکمل دا شاته بیکګراوند چې څومره یې دا تاسو چینجولی شئ. نو دې ګورئ دوستانو دلته چې دا په دې باندې کلیک وکړو نو دلته ګورئ دوستانو دا به موږ سره دغه رنګونه چینج کړي. که تاسو هر رنګ غوښتلو هماغه رنګ پرېږدئ دوستانو. ګورئ زه غواړم چې اوس دغه شاته بیکګراوند د ما سره په سور کلر کې پاتې شي او دغه کورتۍ د را سره په شین رنګ کې پاتې شي او د جامو رنګ د هم ما سره چینج شي. نو تاسو ګورئ دوستانو چې څومره ښه شاته بیکګراوند چینج شو. اوس پوښتنه پیدا کېږي چې ځینې دوستان بیا وایي چې دغه مخ ورسره سور شو، دا مخ موږ څنګه خپل طبیعي حالت ته راړولی شو. نو ډېر اسانه دی، ورخطا کېږئ مه دوستانو. دغه ویډیو وګورئ. راځو دلته په دې اریزر آپشن باندې کلیک کوئ دوستانو. په دغه اریزر آپشن باندې به تاسو کلیک کوئ. کله مو چې په دې کلیک وکړو دلته به بیا راشئ په دغه اریزر آپشن باندې به تاسو کلیک وکړئ. نو بیا به دغه زوم کې دوستانو دا تصویر دا مو چې کله زوم کله چې تاسو دوستانو فوټینګ ایډیټینګ کار کوئ نو تاسو به په زوم کې کار کوئ.
نو تاسو په اسانۍ سره کولی شئ د لاس په واسطه د خپل د مخ رنګ سوروالی چې کوم دی دا لرې کوئ او بیرته طبیعي حالت ته یې راوګرځوئ. زه دغه ویډیو دغه دوستانو په دې باندې زر کار کوم تر څو ما سره دغه ویډیو ډېره اوږده نه شي. نو تاسو په اسانۍ سره کولی شئ چې د مخ رنګ د لاس په واسطې سره لرې کوئ. تاسو ګورئ دوستانو چې د مخ رنګ هغه سوروالی چې کوم هغه ورک شو. اوس مثالا نور ځان غواړو چې که نور ځان زموږ څخه خراب شوي یا رنګ یې سور شوی وي تغییر شوی وي نو موږ غواړو چې طبیعي حالت ته بیرته راوګرځو. نو موږ کولی شو چې بیرته اوس دغه لاس هغه دوستانو دغه د لاس هغه چې وګورئ دوستانو دا سور دی. دا زه غواړم چې بیرته هماغه پخوانی یا تصویر کې چې کوم رنګ و هماغه رنګ زه ورکړم. ګورئ دا هم د لاس په ذریعې سره تاسو کولی شئ چې د دې رنګ بدل کړئ. تاسو ولیدل دوستانو چې څومره ښه تصویر د دې څخه جوړ شو. ګورئ هغه رنګ او چې کوم سوروالی و هغه لرې شو. اوس دوستانو که چیرته تاسو وغواړئ دغه رنګونه چې ستاسو په دې جامو کې راغلي یعنې خراب شوي ستاسو څخه تاسو دا بیرته څنګه سمولی شئ. بیرته په دې رسټور اپشن باندې به کلیک وکړئ دوستانو. په هماغه ځای چې خراب شوی په هغې ځای باندې به تاسو داسې لاس کش کړئ دا به تاسو سره بیرته صحیح شي. ګورئ تاسو ګورئ مخامخ دوستانو زه درته په دې سکرین کې کار کوم. تاسو یې ګورئ کوم جادوګري نه لري. تاسو ګورئ دوستانو څومره ښه د دغې تصویر هغه رنګونه چې کوم هغه چینج شو. اوس راځم بیرته په دې ټیک مارک اپشن باندې کلیک کوم دوستانو. دا به ما سره دلته په دې اپشن کې سیف شي په دې اپلیکیشن کې. ګورئ ما غوښتل چې دغه شاته بیکګراوند چینج کړم کورتۍ رنګ چینج کړم او د جامو رنګ چینج کړم. دا خو درې واړه چینج شول خو لږ څه کار پکې نور هم پاتې دی. بیرته به همدې ایجسټ طرف ته راشو دوستانو. د هایلایټس اپشن باندې به کلیک وکړئ دوستانو. بیا به تاسو د دغې تصویر نور هم رڼا تیزه کوئ. که تاسو تیزولو دې ځای نه هم تیزیږي او که تاسو ضعیفولو ضعیفولی هم شئ. نو دلته دغه آخري اپشن ټیمپ اپشن دی چې په دې سره دغه رنګ ډیر زیات سور کېږي. ګورئ دوستانو د جامو رنګ ورسره هم بدل شو او د بیکګراوند رنګ هم ورسره سور شو. نو بیا په دې ټیک مارک اپشن باندې کلیک وکړو دوستانو. کله مو چې په دې باندې کلیک وکړو بیرته به راشو. دلته موږ سره یو بل اپشن دی د اف ایکس په نامه باندې. تاسو ګورئ په دغې اف ایکس اپشن باندې به کلیک وکړئ. کله مو چې په دې باندې کلیک وکړو دلته به زموږ مخکې نور اپشنونه خلاص شي. که غواړئ دوستانو که چیرته دغه خپل تصویر بلر کوئ نو په دې بلر اپشن باندې به کلیک وکړئ. کله مو چې په دې بلر اپشن باندې وکړو په دې دویم اپشن بلر لیکل شوی دی. په دې بلر سره تاسو کولی شئ د دې ځای نه د بلر زیات کړئ چې څومره تاسو غوښتل هماغه اندازه کې دغه بلر تاسو زیاتولی کمولی شئ. نو زه غواړم چې دغه تاسو ته بلر کړم. نو زه اوس غواړم چې خپل تصویر د بلر نه راوباسم خو شاته بیکګراوند د ما سره بلر پاتې شي. نو بیا به راشئ دوستانو په دې اریزر اپشن باندې به کلیک وکړئ دوستانو. په دې اریزر اپشن باندې به کلیک وکړئ. کله مو چې په دې کلیک وکړو بیا به په دې اریزر اپشن باندې کلیک وکړئ. بیا به تاسو د لاس په ذریعې سره کولی شئ خپل تصویر د زوم نه وباسئ د بلر نه راوباسئ. ګورئ دا تصویر به لږ زوم کوي دوستانو. کله مو چې زوم کړو نو تاسو په اسانۍ سره کولی شئ خپل تصویر د بلر نه راوباسئ او شاته بیکګراوند بلر پرېږدئ. ډېر ښکلی او مزیدار ښکاري دا تصویر دوستانو. داسې وګورئ مخامخ طریقه کار دوستانو کوم جادو هغه نه لري. تاسو کولی شئ چې په راحتۍ سره کور کې ورته کښېنئ او ډېر ښایسته ښکلی تصویر ځان ته ایډیټ کړئ. په بازار کې به څه په دې باندې پیسې ورکوئ نو تاسو په کور کې کولی شئ چې ډېر ښایسته تصویر ځان ته جوړ کړئ. ګورئ تاسو ګورئ دوستانو دا تصویر څومره ښه رنګ کې موږ سره جوړ شو. شاته بیکګراوند موږ سره بلر راغی. ګورئ یعنې یو ساده تصویر دوستانو تاسو ولیدو چې څومره ډیزاینداره تصویر د دغه څخه جوړ شو. دا د بلر اپشن چې تاسو غوښتل خپل تصویران په بلر سیسټم کې راولئ یا په بلر جوړ کړئ نو دا د بلر سیسټم. اوس راځو یو بل اپشن د موږ سره د کلر په نوم باندې دوستانو. چې کله په دې کلر اپشن باندې تاسو کلیک وکړو بیا به راشئ دلته په دې کلر ریفلیس باندې کلیک وکړئ. کله مو چې په دې کلر ریفلیس باندې کلیک وکړو دلته به تاسو ته یو دایره راشي. د دغې دایرې په منځ کې د یو پلس نشان دی دوستانو. دا د پلس نشان چې تاسو په کوم ځای باندې ودرو د هماغې ځای رنګ به تاسو ته څنګه کړي
چینج کی یا به بدل کی درته. زه غواړم چې که تاسو د جامو رنګ غوښتلو د جامو په دغه باندې ودروئ او که تاسو مثال د کورتۍ یا د واسکټ رنګ بدلولو دا پلس نشان په هماغه ځای باندې ودروئ. خو زه غواړم چې ما سره دغه د کورتۍ رنګ چې دی دا چینج یا بدل شي. نو زه راځم په دغې باندې دا همدلته پرېږدم په دې ځای کې دوستانو. ګورئ دلته چې کله مو تاسو پرېښوسو په دې ځای کې بیا به په دغه اپشنونو په واسطه تاسو دا یو خوا بل خوا ویسئ دا به تاسو سره تاسو ګورئ دوستانو چې موږ سره د دغې کورتۍ رنګ چې کوم هغه بدل شو. ګورئ نو تاسو دغه د کورتۍ رنګ چې هر رنګ غوښتلو مثال د هماغه رنګ زه غواړم چې دغه کورتۍ رنګ د ما سره په شین کلر کې پاتې شي. ګورئ دا زه غواړم چې په دغه شین رنګ کې د ما سره پاتې شي. نو بېرته به په دې ټیک مارک اپشن باندې کلیک وکړئ دوستانو. دا ګورئ دغه کورتۍ رنګ چې ما سره د سور نه شین طرف ته بدل شو. ګورئ څومره ښایسته او په زړه پورې تصویر د دغې اپلیکیشن باندې ما جوړ کړ. شاته بیکګراوند هم بدل شو، د کورتۍ رنګ هم بدل شو، د جامو رنګ هم بدل شو. اوس راځو د سیف اپشن ته دوستانو چې څنګه دا سیف کولی شو. نو دلته تاسو کومه نښه چې ګورئ په دغې نښه باندې به تاسو کلیک وکړئ. کله مو چې په دې کلیک وکړو بیا به راشئ د سیف اپشن ته. په سیف باندې به بیا کلیک وکړئ. بیا به راشئ پاس د ګیلري اپشن ته. په دې ګیلري باندې به تاسو کلیک وکړئ تر څو دا تاسو سره په ګیلرۍ کې سیف پاتې شي. بیا به په دې ډن اپشن باندې کلیک وکړئ. په دې ډن اپشن باندې مو کلیک وکړو دا به تاسو سره په موبایل په ګیلري کې سیف شي. دوستانو که چېرته مو دغه ویډیو خوښه شوې تر نور ملګرو پورې ورسوئ او زموږ د هجران سټډي یوټیوب چینل سره لازمي سبسکرایب کړئ. تر نورو ښکلو ویډیوګانو پورې تاسو په لوی او بخښونکي خدای سپارم. هر چیرې چې اوسئ خوشحاله، آباد او سوکاله اوسئ. د الله په امان.